وګورو چې کم پلیر کچیر ته نه شیرزاد پر پی ڈی تاسو ګوري نه کی ڈی د تاسو ګوري د نیکروز یا دی و سرویس کله کړی دی نه کی ڈی د تاسو د نیکروز لوبه یو مشکله موست کل لري څومره زبردست لوبه کړی ده د فرانسې هوا څخه لوبه مختوړي رازو به هم لوبه را شروع کوو ورزو لوبه ګورو Let's go. ده هم تاسو ګوري نیکروز بیا هم زیمخته دی هم دا موبایل پلیر دی موبایل دا هم ګورچی دا نیکروز خو اسخه چی څنګه کی دو پتر سره کیش دا هم نیکروز چی د لومړی کی کوشش کوي دا ایس میرو په مقابل کی ایس میرو چی دا هم ګور لومړی کی دا ایس میرو د خواسخه څومره شایسته لوبه در سره کوي ایس میرو به هم بریالی کیږي ایس میرو چې واقعیت یو شایسته په زړه پورې لوبه دا ځل به هم ایس میرو لومړی کیر د نیکروز په مقابل کې بیا هم ګورو ډیمیج دا هم نیکروز کوشش کوي بیا هم ډیمیج ورچی دلته بیا هم ایس میرو کوشش کوي چې بل کیر دا ایس میرو د خوا څخه د نیکروز په مقابل کې بیا هم ډیره زیاته مننه کوم پکتیا وال زدران نو بیا هم پنځو شارونه سمولي د کچیرته نیکروز ټارګټ ګورو چې نیکروز به وای ټارګټ چی زر شتاره د زدران د خواڅ د هم نیکروز ګورو چې د فرانسې هوا څخه بیا هم د سٹار کیپټان سره هم لوبه تر سره کړي د سٹار کیپټان او د زومبي سره تاسو کولی شئ په یوټیوب کې دای تعقیب کړئ دلته بیا هم نیکروز کوشش کوي دا هم لوبړی کیل دا نیکروز اخواڅخه نیکروز چی یو جالب او دا موبایل خطرناک پلیر دی مینوال تاسو وګورئ چی بیا هم دی میچ ایس میرو دا نیکروز اخواڅخه ګورو چی ایس میرو دی میچ دی دا نیکروز اخواڅخه بیا هم بل کیل ګورو بیا هم واه ایس میرو څومره پس دا پوری پایری وکی پر نیکروز باندې مینوالو تاسو کولی شئ چې لوبه همدا مهال راسره تعقیب کړئ دلته بیا هم جوک ټي آر پي جوکر و فاینل ته لاره پیدا کړې ده خو بیا هم د ویډیوګانو په کتو سره دوی ګورو چې تاسو ګورو چې نیکروز ایس میرو چې دی څلور کیله درې کیله مخکې دی ایس میرو بیا هم دمیج 1 ایچ پی ګورو چې ایس میرو څنګه لوبه کوي دا هم دمیج واه دا ایس میرو د خواسخه دا هم څلور کیله مخته کیش مینوالو ما تاسو ولې چې په افغانستان کې به هم یو کینګ لرو هغه هایس میرودی او د فرانسې څخه تاسو ګوري نیکروز چې څنګه لوبه کوي هایس میرو دا هم ګورو چې فایر فلینګ کوي دا هم ګورو چې هایس میرو بیا هم بریالی کیږي په څلور کیلو باندې بیا هم مخته کیږي څلور کیلو دیره پس د پوری لوبه به هم واچت شایسته لوبه دیره شایسته لوبه دا د جنکو میدان نه نران میدان دیره شایسته لوبه دا اس میرو د پاتخه دا هم بل کیل ګورو چې به هم واه څومره شایسته لوبه دا اس میرو د خواسخه ډیر په جذبه کې راوتلی دی زمری ډیر په جذبه کې دلته به هم نیکروز مری هم کوشش کوي چې لوبه وګټي خو به هم نایس ګور به هم دا هم ده نایس د نیکروز مری د خواسخ د خواسخ هم به هم یو بل شاټ سلام علیکم وسلام دنیا کی اتیاس میں تا علیکم سلام بدی پلار وای تاسو وکتل به هم ایس میرو د میچ دی به هم د نیکروز د خواسخ به هم نیکروز د خواسخ به هم ګورو چی څه کوي پو څومره واکات یو شایسته لوبه واه څومره شایسته لوبه د نیکروز د خواسخ تر سره سوخه متاسبانه چې بریالی نسو نسو او ډیر شایسته لوبه د نیکروز د خواس خطر سره کیږي خو د اسمیرو د خواس هم یو داسي فایل ته سره کیږي شي په ځان مطمئن او په ځان ډاډه باندې ډاډه لوبه کوي اسمیرو نیکروز هم د غسی په پوره لوبه کوي ډیمیج اسمیرو دا هم د اسمیرو د نیکروز د خواس خه نیکروز د خواس خه به هم دی شي څلور کیله به هم مخ کې دی دا هم وا
بوسم گو گره ویدی نه اسمی رو به هم بیده دی دیمیج پا جم پهولو بندی به هم شل پیسه دا بینه به هم نه پا چی چی دا امی رو دا خواست خواست مینوالو واقعات یو داسی جالبه او چی دیم تولمیت چی دا فرانسه هوا دا نیکرو سره چی دا ستار کپتان او زمبه سره لوبی تا سره کردی به هم گورو چی دا اسمی رو لافغانستان سخلو بتر سره کمیور سره دا هم کلیجی میرو ایس میرو مینوالو به هم میرو رازی دا لسم کل دا پاره پینزه کله به هم سلور کله میرو مکی دی دا نیکرو سخه سم رخوانده ور لو بتر سره کبی مینوالو چی نیکروز به هم دا هم شاته چی واکیت شایستا لو با دا نیکروز دا خواه سخه نیکروز ایره جذب ناکه لو با دا هم دیتا نپریجدی چه ایس میرو پرده بندی حمله وکی او دتا ما ته به هم شاته کیج د وینه هم ګورو د وینه او وست هم کمزور دي ګورو چی دا هم ایس بیرو مخ ترازی راش کبی یا هم کلیجی د نیکروز د خواسخه سلور د دکی 15 سکند پات دي دو کله به هم نیکروز پات دي شاته دا هم واه او لا نیکروز سمره کارنامه کبی سمره پس دا پوری کارنامه کبی نیکروز دا ایس بیرو سره مخامخ دي ل افغانستان څخه ایس میرو ل فرانسې هیواد څخه نیکروز چی د موبایل پلیر دی دی هم غواړي چی د ویست نسته د هم دمیج ویست نه لري د هم ګورو چی د هم د ایس میرو د خوا څخه بیا هم ځي ډېره واقعت یو ښایسته لوبه نیکروز یو داسې لوبه کوي او ایس میرو هم تر چا کم نه دی دا هم تاسو ګوري هندوال تاسو ګوري چی نیکروز چی دا اسپیروس خو به هم اسپیرو 3 کیلو مخکې دی او کیلو به هم نیکروز تر سره کړی دی ګورو چی نیکروز راځي مخته د دې تک نسته چې به هم ولار چی سر د پاسه به هم راسي به هم دمیش نیکروز دی لوبیتا درې دی کې پات دی او یو ولس کیلو یو ولس کیلو مینوالو واکات یو داسې جذبناکه لوبه دواړه پلیران تر سره کوي چې یو پر بل باندې بیا هم راش کوي دی هم شاته ځي نیکروز میرو بیرته راځي بیا هم نه پوهېږمه چې دی ولي دا هم دمیج بیا هم نیکروز بریالی سو چې ایس میرو مات کړي بیا هم د کور سره نږدې ورته کیمپ دی ګورو چې بیا هم میرو بیا هم نیکروز بریالی کیږي میرو نیکروز بیا هم بریالی کیږي دا د جنګو میدان نه نرانو میدان ګورو چې نیکروز نیکروز چې وکات یو شایستا په زپورو لوبه ترسره کوي نیکروز چې بیا هم دوه کیله پاته دی چې په میرو پسې ځان ورسوي په میرو پسې به ځان رسوي خو میرو هم دا دې نه پریږدي چې په دبسې ځان ورسوي دوی د دې کې بیا هم پاتې دي بیا هم ګورو چې واه یو کیل بیا هم شاته پریږدي دي میرو یو کیل بیا هم شاته مخته دی د نیکرو څخه بیا هم دمیج دمیج واقعت نیکروز یو ډیره خطرناک لوبه در سره کوي ډیره خطرناک لوبه بیا هم دمیج دا هم ګورو چې بیا هم میرو دی ته نه پریږي چې پر میرو باندې مخته راسي یا هم دوه کیله بیا هم مخته کیږي نیکرو څخه څه فکر کوي چې څوک به ګټي ستاسو په نظر څوک به ګټي مینوالو ستاسو په نظر میرو او که نیکروز دلته بیا هم د دوی هم کوشش کوي چې نیکروز نیکروز راځو نیکروز ته نیکروز چې دا هم د موبایل پلیر دی نو مینوال ګورو چې مینوال وای میرو به ګټي دا ته به هم 55 سکند پاتې دي 55 سکند پاتې دي لوبه به ګورو اساس وخت او ډيري ترخه شبي او دا هم ګورو چې کم پلیر به ګټون کوي به هم ګورو چې میرو به هم 3 کیلا 3 کیلا د اصل مختکیج 3 کیلا 3 کیلا مختکیج ده د نیکروسخه نو فکر کوم چې نیکروز به هم نامرکه نه بشي دا لوبه به ګټي 10 سکند پاتې دي څلور کله به هم ایس میرو مخ کې دي نیکروز به هم مخ ته ورزي دا
دا اسمي روبا مقابلكي اي اسمي روبا مقابلكي بيا هم دي كروز بدا لوبا وميروتا بايلي زكاشيش بنزل السكينتا باتج بنزل السكينتا بيا هم دريكي لبيا هم نيكروز تبكار دا چي ويغتي هم دا لوبا دا اسمي روبا سخا خو بيا هم لوبا دا اسمي روبا مقابل بايتا رسيجي دا سولي دا چي لوبا بيا هم ميرو پخپل نوم کړل سلور څوار لسکيله به هم اسمیرو په درې کې مبوبندي او دا قطر څنګه یو لسکيله په درې کې مبوبندي